یلکه یو تاسو سره نو کما زه دلته کې سل رازم دا هدا نه زه دې نه رازم بلکې ستاسو په غم دده ژوندۍ کې تاسو یو دوه درې منټ خوشحالي درکول د پاره رازم اس سجن کو کیا تکلیف ہے بھائی نو کيو طرف ته تاسو رستاسو په زندګي کې د خوشاله درکول یو کوشش کوم نو بل طرف ته تاسو خپل مینه ته وګورئ چې تاسو کې 58% هغه کسان دي چې اغي خو زما ویډیوز ریګولر ګوري خو چینل سبسکرایب کی نه تمه شرم ہے کچھ شرم حیا ہے نو بھائی پدی خونستازو پیسی لگی او نہ پاکستانو سب عزتی شتا بات صحیح نو پلیز دا چینل سبسکرائب کے او بل نوٹیفیکیشن جان تا ان کے چکل ہم زما نیو ویڈیو اپلوڈ کی کی چتا تو فورن نوٹیفیکیشن درزی خیر یو پیر بیا حاضر شم استازو په خدمت کی پنوی میمز او پوسٹ باندې ریاکشن سرسو سبسکرائب کے وومن اوکے ایشوریا رائے دا چوت مال سمیر پاپے یہ کوئی پاپ نہیں ہے کچھ ہو گیا تو کیا ہوگا بچہ بچہ او ویمن چوت مال لائک چې کوم دې ته مووی نه او کلیپ راغسته شو ورې او غیر نه چې کوم دې میم جوړ شو ورې پاره کې سلمان خان چې کوم دې شروع ورې سره پوهېږي کنه او هغه ټایم کې چې کوم دې شروع ورې چې کوم دې دا خبره کی چې دا خو ګناه ده که سوو شو نه غوتی سبو شي تی ماشوم لائک د ماشوم پیدا کولو لپاره ډیر مهنت ضرورت دي دا چې کوم دې سب بلوټوث سرویس نه چې لائک سند او ریسیو بہرحال میم نے زیادہ مزے دار میم مونگ سر سلمان خان دا سلطان اب بالی ووڈ شیئر کرو ڈیرا مزے کو ڈیرا زبردست یار نیکسٹ میم دا پیسو گٹھلو نہ بات چ شاید انور کل اخپل ترو بلاک کی کا میں نے پتہ ہے اوکے میرے لیے پپا پپی سب کو بلاک کر غریب ترور اوکے اوکے ترور زامن غریب ہے اوکے بلاک لسٹ اوکے استاد مورغه ته مسلمان نه نه کنجری اولاده ها زو دې ته اوس کومه ته کنجری بچیا ها ته نه ته ډو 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 لګین خطی ته خپل شات افهم نه کتلې ده اوکے ته افهم نه سنگا ده ها دلا دوسا ما ها مخشا ما ها دادی کو بھی بلاک ہے دادی تم بھی غریب دادی یار میم کې جگم دې ریالټی شتا او دا حقیقت هم دی چې ترور همیشه د پاره خپل ریرونو سره جگم دې ډیره زیات امینه کی او بل طرف ته زمونږ د معاشري دا هم یو تل حقیقت چې مونږ ترورانو ته د هي هاغه ویلو نو ورکو د کم چې هغه اصل کې حقدار دي فور ایگزامپل کې چې مونږ ترور ته د مور په نظر باندې وګورو نو یقینا چې هغه به جگم دې مونږ ته د اولاد په نظر باندې ګوري خو نه زمونږ په معاشره کې جگم دې زمونږ ترورانو سره صرف په دې وجه باندې نه لګي او بانا اکثر دای چې بای ترور چې جگم دې د پلار نه ایسه واړي پوهیږي نه دا یو تل حقیقت دی او شاید دا وجه چې کله مونږ ترور ته اغه هغه ویلو نو ورکو نو هغه بیا هم چې کوم دې مونږ ته هغه څنګه چې د علی شاه مور تاسو کتل دا یو ریالټی دی جس یو میم طرف ته چې کوم دې راړې دلې دې خدا حقیقت ته دا حقیقت ته دا مونږ چې کوم دې ایکسپټ کو بهرحال میم ډیر زیات مونږ دارو میم مونږ سره قاضی صاحب شیر کوډیر مزه کوډې زبردست یا نیکسټ میم تلک ټو پک مارا واټ از دیس او چوت مال او بن چوت مال ما جواب چې کوم دې ورې دلوالې او په ساده الفاظو کې درته وایم چې دیس از سوپرا والا میم ډیر زیات مزیدار میم مونږ سره ډیت کلا میم شیر کوم ډیر مزه یو کړي زبردست یا نیکسټ میم فری شاپینګ اوکے دا سې دي سالو ګاندی کا سپیاز دی هغه چې کوم دې تلی اوکے او بین چود مال او بین چود مال دا فری شاپنگ پچا کر گیا لگان او پیاز اغسطلو پا زیا باندی جی گندے اغی شل تالان تللو آو یا تر خلق بچے گندے او زمانہ کمنٹس کی تپوس کی چھوٹو پکمار دادی سکول دادی اسم نکول دا ماما جی گندے پلاسو باندی شد لیو دی جنے والا جی گندے خانگی کرو لی بین چود مال دا مزوی بہرحال میم نے زیادہ مزیدار میم مونگ سر فارسی برو شیئر کرو ڈیرا مزے کو ڈیرا زبردست یار نیکسٹ میم یلا کا قومی ترا نہ چالی کلی وا تو تکیل گوا اوکے کیا ہے اوزل
واته ماشو می سر اوکے دا من کتل دی اصل کدا میم خوب خوشاله رورا خوشاله زمون را نصیب کینن کم اورز د چ منزل کی رورا انجمی رورا ضرورا ها گریٹ پاکستان سره مینا کی ماشا بالکل جی پاکستان خدای مکا خدای مکا دی ته سمو شنو بس بس مو تا خو چورلټ غر کی انشاء الله گریٹ خدارت هوا چې قومي ترانه چالي کړی ده د خوځخي دی یو ای سچو ده دو پولیس یو تنم نه ده درې کړه دا چې کوم دې دا نیو ائیډیا وا ریټ عامر رومي بھائی زمون قومي ترانه چې کوم دې چا لیکلی وا هغه ټایم کې عامر رومي د خپل میم په ذریعہ باندې ورته ویچ بھائی یو ایس ایچ او ری د خوازه خېلې او دوه پولیس والی دې دا غی لیکلی وا حفیظ جلندری خو خبر هم نه رچ قومي ترانه چا لیکلی وا بہرحال میم ڈر زیادہ مزیدار میم مونگ سر ہمیں رومی شیئر کوڑے مزے کوڑے زبردست یار نیکسٹ میم زومیٹو 75% ڈسکاؤنٹ جب دل کرے زومیٹو پہ آرڈر کریں سپر فاسٹ ڈیلیوری وائڈسٹ رینج ریسٹورنٹس بیسٹ ڈسکاؤنٹ زومیٹو باندې خو 75% ڈسکاؤنٹ لگے دلی تو بہن چوت مالا قسم تلاک چې کم دے تلے تو زومیٹو پٹی شرٹ کی لگیا دے بہن چوت مالا اور سره چې کم دے ماریا کی میمز یو ډیر ښه ائیډیا یوز کړی دا او هغه چې کم دے مطلب ور سره زومیٹو هغه کمرشل لگولې دے او بیا ډر کرے 75% ڈسکاؤنٹ زومیٹو بہرحال میم ڈر زیادہ مزے دار آئیڈیا ڈے رکھا یو شو میم منگ ذرا ماریا کی میم شیئر کو ڈیرا مزے کو زبردست ہے نیکسٹ میم لگا دیا امیر سے سلبا جوڑا کڑے دا مکا امیر سے مکا ہمیں ممی گنانگارا ہمیں گنانگارا ممی گنانگارا مکا امیر سے مکا ہمیں ممی گنانگارا ممی گنانگارا دروازہ سوشل میڈیا باندھے خو بس دوما درته ویم چې سیم ټو سیم دا کیسه چې کوم دې زمونږ یو ملګری سره شی وو او هغه تم چې کوم دې پوهی کې کنه یما ورته چې مکو مکو یار ممی ګناه تاسو په پوهی کې څنګه نه جزا فورت ورس کې لګیا ما اوپنلی خبره کوم نه خو قسم ټوله دا سی وسنګ چې تاسو چې کوم دې تاسو سمج کړل بهر حال ویډیو ډیره زیات مزیدار ویډیو مونږ سره چې کوم دې هادی هم یار شیر کړو ډیر مزه کړی زبردست یې نیکسټ میم سپین خان ان فایر دی سړی د امن غږ چت کړی دی اوکے زکه می په دې سړی اعتبار شو یرا س عجیب غونته کې کار و او ګریټ ګریټ یار ها ورے چی واپس راشی دا زلی چی تل لے دا یو متل لے زد دی خبری حل غوانم پختون چی دا چرگان غندی مری دا چرگی و بانگین خوص خوری گریڈ یار گریڈ یار اے بس کد غمونو نراوز نور جون کی دی لگشان مستی راوڑا یونیورسٹی راوڑا گریٹ یار ڈیر زبردست آئیڈیا تا دغه نت کوي او دا پیزوان یادې دارا لرا وڑی می جانان دی چیرو را چرګ او چرګان دی او را وڑی مرا دا وردس یار پام کو چې مخې ل میران شي بغاړه می اخو دے جرمنې دے سما ته خلق وې دی لې و نه دا وردس یار ما د حق انکار چې کوي زه هغه سترګو کې سترګې ور کوما سکوم چرګ ور کوما بس ته نور سنا وایم سپین خانه زته گئے یم زور زو وگیا جود مال گریٹ آئیڈیا گریٹ کنٹینٹ بائے زرار خان او دی میم کی چکم دے ما تیو سیز چکم دے دیر زیاد خو لگے دو دا کم شاعری چکم دے دا سپین خان دا پار شوی دا سپین خان دا ویڈیو دیر زیاد پا غور باندی کتر شوی دا غین پس دا ہر آخرنی لفظ پا مطابقت سر دا غی دا پار شاعری تیار شوی دا بیا دا خبری خاندہ طرف ترا وستو دا پار پا دی باندی دم رزیاد ریسر شوی را چی دا سپین خان آخرنی خبر او دا دی شاعر آخرنی شیر والا آخرنی لفظ سپین خان خبری سر مطابقت لری کم چی مونگ انٹرٹین کی او کم چی مونگو سنجوئے کو ہر حال میم دیر زیاد مزیدار میم مونگ سر زرار
اقرار خان شیئر کوڑے مزے کو زبردست یار. نیکسٹ میم او سی اینڈ ویٹ. او بہن چود مان دس لی تمہارے تو بہن وہ تمہاری تو بھائی واقعی او بہن چود مان سڑی چی نیمگڑے نیمگڑے پاتی شی کنا دے یو خپل درد دے ہم چی کم دے پتا ما دے دیو چی دے ٹائم کے چی کم دے ٹرانسفرمر تے لنکو نو ورخی جیو جمپاری با ریڈ کانٹینٹ گریٹ آئیڈیا بائی افریدی میمر ڈیرہ مزے ہوگا ڈیزو پر دس یار. نیکسٹ میم مائی ہسبینڈ. اوکے پہ اوپنلی خبر نہیں شم کو لے او بہن جود مال بھی ہاں ملک جگہ نے منگ ذرا دا پوسٹ شیئر کھڑے دے واگا بیچ مائی ہسبینڈ مال لائک معشومان کو رہتا پراتا پراتا یہ کو خاون رہتا بروتی او بہن جود مال یار دس زمین ہو دې کې د دې میم مارا کې کوم دې صرف دا یو خبره کوم چې تاسو کې سمرا ملګری هم په دې میم باندې نه پوه شوی نو پلیز زموږ دا چینل چې کوم دې ان سبسکرایب کړئ او لال شیر ټوم اینڈ جیری کارټونو ګورئ ځکه چې زه په میمز باندې ریاکشن کوم او د میمز لپاره چې کوم دې الټرا پرو لیجنډ پکاري کوم چې په میمز باندې پوهیږي نن چې تاسو په پوه شوی چې کوم خلک پوه شنو پلیز دا ویډیو لایک کړئ او چینل له سره سبسکرایب کړئ ګورئ هر حال میم ډیر زیات مزیدار میم موږ په بیا هم لایک شیر کړئ مزه وکړي زبردست دی. نیکسټ میم او سی ماستر سی بو. بالکل بالکل ماستر جی. اوکے بالکل ٹوپک وجت الفرض مالا. اوکے تو پک چکن دے دو چت کو بولی آگا. اوکے دم بشرے پکے تو اصول ہوئے ماسٹر سے خبر کی خا سب پکے سے عزت پکے خا کیا غبا دیس سپین میں پاپا پاس چیرے ہو ما بوتا ہن یار بختی رحمان کا نصیحت ہم کی نواغی کہ بیا ہم جگم دے تو رہے بادرنگ کا دو ٹیپر نشپات پتہ نہ چیسے سے سیزو نہ پکے آتی لائک ماسٹر سے دے طرف نہ جگم دے بختی رحمان نصیحت کہو جی بھائی مشر کا شروع بکی آگا ٹیم کے بیا رہی کہ جگم دے مطلب خان گو مانگو آگا پاتی ہو خدا لاب رہا گئے بہرحال میم نے زیادہ مزیدار میم مونگ ذرا محمد میمر شیئر کوڈے مزے کوڈے زبردست ہے. نیکسٹ میم وین ا بایولوجی اسٹوڈنٹ بیکمز انٹیریئر ڈیزائنر. اوکے او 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 بہن جود مال کی چی دا بایو اسٹوڈنٹ جے کہندے مطلب انٹیریئر ڈیزائنر شی کنا اگر جے کہندے دا باتو نوم جے کہندے دا سپم والا تا چھوڑیو کہن گریٹ یار گریٹ یار میم نے زیادہ مزیدار میم مونگ سر کنفیوز آتما شیئر کرو ڈیرا مزے کرے زبردست یار. نیکسٹ میم کل چی پیسو شمارلو دا پارا لاستا لاڑا ورکم او دا لاڑو سر را تخپل چار سا دوال استا پڑی را یادشی لے زو او بھائی چوت مال یار ددی بارہ کے چکم دے زنور سنو ہم صرف دو نبو ہم چدا می مران چکم دے منگل ہاغ آغ آئیڈیا چکم دے پر ذہن کے فٹ کی دستا سو خما تا پتہ نشتا ہو کچرے زفرس کا پیسے شمارم کنا او لاڑا دا سکم نو پیسے اس مارن نما کے مال خندار ہزی جو مال دا سے لاڑا بچ بہرحال میم نے زیادہ مزیدار میم منگ ذرا پٹان ہوں یار شیئر کرو ڈیرا مزے کرے زبردست ہے. نیکسٹ میم او سی. خیر یار ویڈیو طرف تزو خو ماته چې کنده یو خبر را یاد شو هغه بل ورځ انستګرام باندې زمانه یو کس ته پوسټ کړو چې ټوپک مارت زیات تر پوسټونو سره او ویډیوګانو سره چې کنده دا خبره کې چې بای او سی دا او سی څه مطلب دی چې کوم خلکو ته پته نشته نو دا غیته چې کنده دا ویم چې دا او سی مطلب دا دی اوریجنل کنټینټ دا چې کوم میمر شیئر کړي نو هغه سره او سی لیکري چې اوریجنل کنټینټ یعنی دا کنټینټ ما جوړ کړی دی مین شی آئیډیا دی چې دې کې ټول آئیډیا زما یو شیرا جس پدی وجه باندې دا چې کنده او سی دی اوریجنل کنټینټ دی دین علاوه چې کنده یو بل لفظ دی سی آر کریډیټ. خیر اس دی ٹائم کے نور الفاظ زما زین تندرا دی وقت سر سر چکم مونگ تما ہترا دی نو اگ بتا اس تو چکم دے ویمو پاگی بتا سو پویو موسرا دو ویڈیو طرف تا
اوکے فادر ڈریم فادر ڈریم چکم نے دارے چ بھائی ہر پلار داوی چ بھائی زما زوی چکم نے مطلب فائلٹ جوڑ چھ اوکے اوکے مدر ڈریم چکم نے دارے چ بھائی زما اولاد چکم نے ڈاکٹر جوڑ چھ گرل فرینڈ ڈریم چکم نے دارے چ بھائی زما چ کم مطلب بوائے فرینڈ نو اگا چکم نے ہائی فائی فیملی نہ تعلق ساتھی مطلب مالدار ہی پاسان الفاظ اوکے اوکے می دا حقیقت جے بھائی دا پلار ڈریم جے گندے دا جے بھائی زما زویرے جے گندے پائلٹ جوڑشی زما زویرے جے گندے مطلب انجینئر جوڑشی زما زویرے جے گندے مطلب پلان کیشی جوڑشی مور دا وای چے زما زویرے ڈاکٹر جوڑشی یا زنور سگٹا بلا دے جوڑشی او جینے چے گندے دا وای چے بھائی زما کم وائی فرینڈ دی کنا مالدار خ ہائی فائی فیملی نہ تعلق ساتھی او خب بلا ہر سیزن اور سرے او حقیقت کی وچ گندے مطلب مونگ دا سی چے بھائی بیا مونگ دا آواز کچھ ٹماٹر 200 روپے کلو دا کم خلق زمون دا ایکسپیکٹیشن ساتھی کنا چے اگر مور شو پلار شو یا جینے شو چے بھائی دے گندے دا سی اگا سی زمون مجبورے تم کو رے کنا دا پیاز ٹماٹر خوب ہم سو خرسی کنا خپل جان لمون چے گندے دلا سور کو بہرحال میم دے زیاد مزے دارو میم سر سلمان خان شیر کو دے مزے کو زبردست یار نیکسٹ میم دلک دا زڑگو جواب تے غوکش زڑگو راکا گے می دے کوتا کا سر دے ویخ او او میمران چې کوم دی مطلب زیات تر داسې خلک پدی وجه هم چې کوم دی پخپل میم کې راکاږي لایک یار مونږ ته خنه لګي مونږ ته خنه لګي چې تاسو زموږ مخکې چې کوم دی مطلب زړګو دا مینی مینی مونږ پاتې راوستلو د پاره تاسو داسې کوم خبرې په سوشل میډیا باندې کوي یار مونږ ته پته را مونږ ته پته را مونږ ته سو غیا نه چې خو تاسو ته چې اچي نو تاسو په مونږ ولې جیلس کوي بار میم دې زیات مزیدار میم سره ممن میمر شیر کوډه مزه کوي زبردست یار نیکسټ میم یا الله زما دې توبه هاي هاي ای وړو غر کړو الله زما دې توبه ګریټ یار منگ نہ خدی جنا کئی آئی فون کو سر ویڈیو گانے کو بھی کئی مارا بکراس مکو اے جان گرا وہ جی ٹوم بم تخبئی تخبئی نظر دی اونچا خود شا ډیر زبردست او ډیر خپل آئیڈیا با یونیک میمر یا الله زماری تو بھائی زیادہ مزے وکړه یار دی میم د بارے کوم نه آئیډیا ډیر زیادہ خپل یو شوی دا بیا مختلف کسانو مختلف کلیپ راغون شي ویری او دا هغه مختلف کلیپ نه چې کوم نه بیا یو میننګ فل خبره جوړول ما ته پته راځي ډیر زیادہ ګران کار دی هر حال یونیک میمر د خپل آئیډیا په ذریعہ باندې دی سیز له کوم نه یو رنگ ور کړی دی میم ډیر زیادہ مزیدار میم موږ سره یونیک میمر شیر کوډر مزه کوډر زبردست یار نیکسټ میم بابا اخر کې خپل اصليت تر راغې ہماری میډیا کی متیرا ہے اوکے اور وہ آپ کو اگر پرپوز کرے کہ ننے بھائی آپ مجھ سے شادی کریں گے تو آپ کیا بولیں گے میں خود کشی کر لوں گا اس عمر میں شادی کی آفر ہو رہی ہے سب متیرے کو ٹھکرا رہے ہاں بالکل بالکل متیرا وہ جو مردانے کپڑا پہن کے پھرتی ہے عورت ہمارے اتنا منہ ہے نا اتنا اس کا سر ہے الگ چکم دے مطلب یا رینڈ آرک چکم دے دا سی او خبر ہو کلا چی زما دا مخ عمر دا آگے سار تے ہم سادی نہیں کریں گے ہم رنگین کریں گے او باوی کما ته چری متیره دو عادت پر خپل پروپوزل لولې غو نه زغه چکم دی عادت نیم تیار خو البته شپې رنگین کی دو ته ضرور تیار یم حالان کی بدی ویڈیو کې چکم دی بابا وی چې بدی عمر کې بزو عادت کوم یار زب مر کو کوم زب خود کشي و کما اخرې کې د خپل مرګ د فیصلې نه راوړې دو شپې رنگین کی دو تر تراخې تاخذ اکثر یو متل کی وی د سړو یو سترګه د سړو یو بلې د سپوی دا هم مثال چې کوم دی دل د کی پروف شو حال میم نه زیات مزیدار میم موږ سره سلمان صاحب شیر کوډر مزه کوي زبردست یا نیکسټ میم مای ڈیڈ ان 10 ایئرز اولڈ می اوکے او بینچو بینچو مال دې کلیپ بارے کې کوم دی زنن یو خبر کول والم چې یقینا تاسو ډېر زیات مزه در کی خدا غي نمخ کې کوم دی تاسو یو پیره دا کلیپ بیا وګورئ
اوکے دی ویڈیو کے چکم دے پلار اوزوی ناستی لاری دیوال باندے لگیا دے سکار کی اوزوی ورسر چکم دے ایز ہیلپر ناستی لائک سو اوزار موزار چی پلار تا ضرورتی نو آگا ولور کی دی کلپ نے تاسو سز دکڑل ما تا خستاسو چکم دے پتہ نشتا خو ما تا خپل والد سب ضرور را مخیتا شو اگا ہم چکم دے مطلب لائک کتو سر سا مزاک مزاکو یا آخوا دے خواہ کھے کنا اسی جنو خو خیر تا سر منی نا مزاک نا منی بس غلط کار رانوشی نو بیاو دا غی انجامی جدائی آغا غصوی کنا چی پورا پورا ابتا چکم دے بیا ما تا دا خپل زان نا چکم دے دا بیزت اے بوئی رازی شاید دا پکار ہوں نی زکا چی دے سر اولاد چکم دے مطلب سٹیبلی مطلب بکڑا ویدو طرف تنے زی آرال میم ما در زیاد خو لگی دی میم چکم دے پا بی ہم ملک شیئر کرے ہو شاید دا وجہ رچی دی میم سر چکم دے ما تا خپل پورا نیکی سر آیا تا شوالا کم چی پا فرس ٹائم ما دی تازو تا ما اکڑا چی بھائی آغا بیزتی سر ما کی گی چی مال پورا پورا اب تا خپل زان دا بیزتی بوئی رازی میم در زیاد مزی دارو میم منگ سر پا بی ہم ملک شیئر کرے رمزی کڑی زبردست سی نیکسٹ میم ویٹ فور این او بین چود مال اس سر چکم دے کیسنگ شروع دے अरे समझाओ इस नादान औरत को जिस प्रकार के नाजायज संबंध बनाने की कोशिश कर रही है औरत उसमें इसकी जान जा सकती है और अगर गलती से जान बच गई तो 30-35 टाकों से कम में बात नहीं बनेगी डॉक्टर सिलते सिलते थक जाएगा ये चीखते मर जाएगी अरे मजाक समझ रही है पौने 3 इंची का बाबू नहीं हूँ तेरा जो रात को रासलीला मना के सुबह काम पे चली जाएगी फेफड़े मुंह से बाहर आ जाएगी آئی تھنک دی ویڈیو بارہ کے چکم نے مزید خبر کول دی الگ دا کنٹینٹ خراب بول دی لائک تاسو ته فسادہ الفاظ کی ہوئی چې بھائی دا چکم نے سوک پوا کے زو چکم نے ستا غ 3 انچ والا بابو نے ہم پوشے وے تاسو بہرحال ویڈیو موږ ظرف فہیم احمد شیر کړو ډیر مزه کړی زبردست یار نیکسٹ میم جب بچے توڑے بڑے ہو جائے تو ان پہ کالا رنگ ہی اچھا لگتا ہے اوکے دی میم کی داسی سری چې دا موږ سر اسلامین کنفیشن چکم نے شیر کړی دی اوکے دا ماشومی چکم نے بلیک کپڑی دی زنانا نکونم برابر دی لائک محکم سے نشتا آو آو او بین جود مال لائک میمر اور روستر چکل یو سیز باندے نظر ساتی نو اغی خپل نظر دا شاہین نهم تیز ساتی او شاید دا وجر چی اغی پا میم باندے پوئی گی او دا میم نا اصل مزا اخلی اس دے پوست کے چکم دے دا خبر علی کلی شور چکل معشومان چکم دے لگ ونت کلویشی نو بیا پا اغی باندے تور کپڑی ہی خلگی اس معشوم چکم دے بلیک کپڑی چولی دی خو مطلب پوئی کے کنا تر سو نو ما تا پا کمنٹس کے چکم دے دا ہوئے چی دی میم مطلب سا دے او دا میمر اشارہ کم طرف تدا بارحال میم دیر زیاد مزیدار و میم مونگ سر اسلامیان کنفیشن شیئر کرو دیر مزید کرو زبردست سی نیکسٹ میم یلا کا انٹی خو پی غوسا شوا ماما جی اوکے سب حالا خوش آلا شم چی دا پوڈر پری دے اوکے ٹھیک بھائی کنا رو را دا پوڈر خود خلکو زوانی تباہ کئی اوکے ا فیو مومنٹس لیٹر نو دیکھو زوانی کم دا خواس ان تباہ کڑے غولے دے او مال دا کہ زوانی کم دا پوڈر غولے دے نن چې کوم پډیر پلان باندې دا ډرامه جوړ شوی ده نو ما ته پته راځي تاسو بدا نه کتلې خو د دې د ریل لایف نه چې کوم سیز راوتره نو هغه موږ ضرور انټرټین کړو او ریل لایف نه چې کوم سیزون راوځي نو هغه څنګه واقعي چې ډیر زیات مزه کوي بهرحال میم په ډیر زیات خوره جوړ شوی میم موږ سره زرار خان شي کوډر مزه کوي زبردست یا نیکسټ میم اوکې دا میم چې کوم موږ ته عامر خان لالي غلې دی او دې سره چې کوم دی لیکلې چې ټوپک مار دی خپل کیپشن ورکا اوکې موږ سره چې کوم دی سیم تصویر دی لایک یو سړی چې کوم دی راچولې دی او هغه پملا باندې ناشته جوړ مال او پلاندنی تصویر کې کوم نه داغه د پاسه کمبل چولې دا دی لکه ځکه کیپشن ورکوم نو یقینا چې هغه بدای چې یو کمبل د هر سیز معنی بدوري شي او لکه چې دا یو کمبل یې په چولې دا لاندې داسې لګی چې مطلب پوهې کې کنه او بارا چې کوم نه تصویر سیم پد لري څنګه جګړه کې کوم نه یو کاس چې سوکرا وای چې هغه شان دی او لاندې تصویر کې کوم نه د پاسه په کمبل چولې دا نو بیا جنگ نه لګی بیا چې کوم نه بہرحال میم ڈے زیاد مزیدار میم منگ سلام خان شیر کوڈی رمزے کوڈی زبردست ہے بائے بائے ٹاٹا گڈ بائے خیر کدی ویڈیو سر تاسو ته لکشان هم خوندو مزه ملو شوی نو پلیز دا ویڈیو لایک چینل سبسکرائب او بل نوټیفیکیشن ګوري ضروری دی دا ځان ته ضرور ان کې what are you waiting for subscribe